سلامونه ملګرو، خدای دې کې شروع و جوړ سه. ملګرو، د ګیله من وزیر د قتل په قضیه کې د آزاد داول نوم زیات اخیستل کیږي، ځکه دا که تاسې هغه د حملې ویډیو وګورئ نو هلته آزاد داول مصروفه وي، ولاړ وي، اوړي راوړي، نو په د حملې په ځای کې د هغه شتون دا ښکاره خبره ده چې هغه په دې قضیه کې دخیل دی. خو دا چې آزاد داول نوم ولې اخیستل کیږي او مشکل څه و، آزاد داوړ د ګیله من سره څه ستونزه لرله او دا ستونزه د کوم ځای نه راپیدا شوله، راځئ وایو ورو. ګرانو کتونکو، ملک اسماعیل ما رشیده پاک صاحب سره موجود دی، چونکه دا هم داوړ دی او د ګیله من وزیر او د آزاد داوړ چې کومه دا شخړه په دې باندې پوره ژور او د کلی چې د دې په شا کومه ستوري و په هغه باندې هم پوه دی. چې کومه واقعیا نه د ګیله من وزیر یقینا چې د خان صاحب خبره کوله چې ما د منظور پښتینو د هغې مور هغې ته وکتل نو مې وژړل. ټوله سوشل میډیا را دې نه ډکه ده، یو ډېر انقلابي او ډېر تکړه ده، الله دې وبخښي. د ده دا جنګ څنګه راغی؟ دا څه چې باقي خلک دا وایي چې پلان پو کړی دی ګروپ راغلی، اوس خو خبر نه خو چونکې ته راغی کلي، دا جګړه څنګه راغله؟ دا د دوی سره نږدې، دوی چې کوم کلی دی د ګیله من وزیر سره خیر دې سره نږدې یو بل کلی و، په هغه کې د کرکټ ټورنامنت اوسه داسې وړو کې لوکل چې کوم ټورنامنټ جوړ شو، په هغه کې د آزاد کې تعلوم دی، پی ټی آی سره دی، نو آزاد په کې مهمان خصوصي وو. خو چونکې په هغه علاقه کې په دې ټوله علاقه کې که د شمالي وزیرستان کوم تحصیل ته هم ته لاړ شي نو ګیله من وزیر فین دی، وو دا یو حقیقت. بیا دا کلی د ده د کلي سره نږدې وو، نو ده ته خو ډېر ډېر انقلابي شاعر وو، شاعران خو نور هم ډېر دي. او ده چې کومه شاعري کړې ده، ده چې کوم درد لرلو، ده چې کوم احساس لرلو، ده چې د خاورې نه د خاورې د خاوندانو او د دې ظلم لپاره څومره څه کړي دي او د دې خلاف څومره آواز کړی دی، ډېر کم شاعران مداسې بیا په دومره لنډ وخت کې. نو دې چې کله ورغلی دی، دیو ورغلې دیو دا غې کلی سره نږدې وو، آزاد داوړم په دغه کې مې خصوصي دی او دغه تم ته مرشل دی. او نو دته چې دته خبرې کړې دي، نو دته دا مقاور کې شو دي چې دغه خبرې کړې دي ګیله من وزیر اسیم خبرې ډېرې کولې شي، دا به کې ویلې دي ډېرې خبرې کړې. نو د آزاد داوړ دا مې کړې ده چې مې خصوصي زه هم زه را اوسه مو خبرې تا په کې ډېرې وکړې. نو دا پروګرام خو ختم شوې دی په وډې سین طریقه باندې په غسپار دوی سره جنگ دا هغه بدبخت د کرکټ ټورنامنت او ملګرو تاسې کتلی شئ چې آزاد خان داوړ د ګیله من سره خوا کې ناست دی، ډېر لرې ترې نه ناست نه دی، نږدې دی ور سره او دواړه د ټورنامنټ کې ناست دي. بس دغه بدبختي او دغه کینه او حسد د دغه ځای نه شروع شولو. نو د آزاد دا اور د سر سول جیمین د ناس خو هغه د ګیله من وزیر سره ګاډي وګجن وو، ویل کیږي چې قصدن وو. نو بیا د کوم شی ویډیو نو بیا دا ویل کیږي چې ګیله من وزیر هم سپکې سپور ورته وویل، دوی هم وویل خو لاسه د خپلې جنگ وشو، زړبندګي وشو، دواړه په خپله خپله لار باندې لاړل. دې نه پس بیا یو څه هفته یوه نیمه پس دوی د یو بل د مافیانې وغوښتې دي، یو قسم روغه جوړه هم پکې شوې ده. دا ځان دا وړ د ګیله من وزیر د ګیله من وزیر بیا کوم چې بس خبره ختمه شوه. او دې بیا دا ویل کیږي چې دې چې کوم دی هلته لاړو کشمیر ته ملګرو سره چکر ده، نو واپس چې راغلی دی ګیله من وزیر نو اسلامآباد کې دی. نو بیا دې آزاد ته پته لګېدل، نو دا ویل کیږي چې دوی بیا مو خپل چې یو ځل بیا سره کینو او خبره تر سره خبرو چې په مېسته دی مس کې بیا دا شکر راغلې دا دا بیا خره غلې دا. او دلته یو خبره دا هم د تعجب ده چې دې کې ډېر وخت یې شوې دي دې خبره کې دا د جګړې سمو مو د بکی کار دې کې نه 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 دا تقریبا میاش سره پاسه ډېر وخت نه کیږي. نو په دې مس کې خو بیا هم د ګیله من وزیر ارشته پیدا کولیم شو وجلیم شو په نسبت دې سلامات په کلی کې خو ایزی و جنې شو ولې چې زموږ په کلی کې خو مرګ د چرګې مرګ او د انسان مرګ برابر دی او په اسلام آباد کې خو بیا ته انسانان اوسیږي، نو هلته لږ مشکل دی. نو دی ولې په اسلام آباد کې ټارګېټ کړو، دی ولې په اسلام آباد کې مرګ کړو؟ او بیا یې وایي ونی مې میاشت پس دته ولې ورته رشپړه چې ما د خو ډېر کنسل کړی ما ته خو ډېر مدد ویلو. نو دا داسې سوالونه دي. او بیا ګیله من وزیر چې کوم و د هغه نوم ایسیل کې موجود و، دی جرمني ته وړلو لګیا و کسان، خو دې ځکه نه وړلو چې د نوم په ایسیل کې موجود و او هلته نه هغه ډاکومنټ سم په وخت نه راورسېدل، خو د دوی کوشش و
د پی ټی ایم چې کوم منظور پښتون دی، محسن داوړ دی، نور علي وزیر، نور چې کوم د دوی ملګري دي، د دوی دا کوشش وو چې د جرمني ته موږ یوسو، خو د جرمني ته مړو. نو دا کس حوالې سره ویل کېږي چې دا اوس د ملک نه لاړو. تصویر چې کمی واوړي راوړي، ځکه څوک چې د ملک نه تختی بیا عکس چیرته وباسي چې میډیا ته ورکړي، هغه عکس هم کېدی شي پخوانی وي او اوس هم همدلته وي چیرته چا ساتلی. چې لکه مثال د دې آزاد داوړ او د دې ګیله من وزیر ترمنځ کرکټ په میچ کې په مېمانې خصوصي په وخت کې شخړه وه، او بیا آزاد داوړ د ترزبي پکې شکایت وکړو، بیا ګړ ووژل شو، بیا پکې روغه وشوه، هغې نه پس بیا د روغې کوشش کېدو دا واقعیدان تیسته د هم ګتونکو. چونکې سوشل میډیا جزو وخت هر سړی ګیله من وزیر یقینم چې ما چې مونږ پخپله چې هغه ویډیوګان او د هغه شعرونه ګورو نو سړی خفه کوي. او وختي تاسو وګورئ چې د افغان سربې چې ما یې مورو د پښتون ویډیو کتره مې ومېژړل، یقیناً چې یو ډېره ښه سرمایه وه د شاعرۍ په مخ کې، د ادب په مخ کې، خو کورنۍ شخړو او د وړو وړو جګړو دنیا نه وه. کښېنښ دی ویلي کورنۍ شخړو او د وړو وړو جګړو او شاعرو نور خبرې کوه. دا د کلمې ادبي نوم و چې هغه شاعران تخلص ورته وایي، دا د تخلص و. د ده په کلي په کور کې نوم چې و، چې کلي کې او کور کې به ورته ویل، د غیرت نه به یې ورته ویل، دی په غیرت مشهور و. غیرت خو د ده شخصي کار نوم چې و هغه حضرت نعیم و، او د ده تعلیم هم داسې و چې دا وزیر و، او وزیر اسد خیر و. اسد خیر د وزیر ډېر تکړه کام دی، او اصل کې په خبره باندې دی وزیر و، او دا د ایرانشانه چې رسمک ته ځي نو په لاره تعلیم یې دویم کړی، پس د خپل ویلي و چې زما کورنۍ مسلې داسې وي، معاشي ستونزې به داسې وي چې ما خپل تعلیم جاري نه وسدو. دی بیا په دې منځ کې ګلف ته هم لاړ و، بحرین ته، سعودي ته، دبئی ته، خمل ګرو. الله دې ګیله من وبخي. نو خبره دا ده چې دی خو یې راړی اوس ورته وایي چې فامیلي موضوع ده او د کورني مشکلاتو، نو د دې معلومات به وروسته وشي چې د آزاد داوړ د ګیله من په شهادت کې څومره دخیل دی، څومره شریک دی، آیا دا استعمال شوی دی که نه، اصلي قاتل همدا دی، بل چا کارولی دی، یا شریک دی. هر څه چې وي هغه به وروسته معلومیږي، بس تر هغې پورې موږ هم قضاوت نه کوو، ګورو چې مخکې څه کیږي. ویډیو لایک او شیر کړئ.